السلام علیکم ګرانو کتونکو. غواړم چې نن تاسو ته د ټیک ټاک د فالوورز د زیاتولو طریقه در وښایم. څنګه کولی شو موږ په ټیک ټاک کې خپل فالوورز زیات کړو. نو ډیره زیاته اسانه طریقه ده. ویډیو تر اخره پورې وګورئ، تاسو به پوه شئ چې څنګه موږ د خپل ټیک ټاک فالوورز زیات کړو. نو خپل ټیک ټاک آی ډي ته به راشئ او خپل یو ویډیو به پلی کوئ او د هغې ویډیو لینک به راواخلئ. چې هر یو ویډیو وي ستاسو په ټیک ټاک کې، نو د هغې ویډیو لینک به راواخلئ او بیا به په موبایل کې کروم براوزر خلاص کړئ. نو تاسو ګورئ چې دلته کروم براوزر ما خلاص کړو او د سرچ په ځای کې به بیا ولیکئ zefoy.com. چې دغه مو ولیکو نو بیا به یې سرچ کړئ. نو دلته به تاسو ته هم دغسې یو نوم درکړي او په دغه ځای کې به دغه نوم ولیکئ. چې هر څه نوم یې درکړو بیا به دغه آپشن کلیک کړئ. نو دلته به تاسو ته یو ویب سایټ راشي. نو تاسو دلته خپل ویوز او کمنټس او فالوورز هر څه کولی شئ ډېر ښه. نو زه غواړم دغه فالوورز ډېر کړم. نو تاسو به هم که فالوورز زیاتول غواړئ فالوورز باندې به کلیک وکړئ او دغه ځای کې به بیا هغه ویډیو لینک چې کوم تاسو کاپي کړی و هغه به دلته پیسټ کړئ او دغه سرچ آپشن به کلیک کړئ. نو دلته به تاسو ته هم دغسې یو څه وخت درکړي، یا 1 منټ یا 2 منټه. نو هغو به انتظار به وکئ. نو دلته زه دغه ویډیو سکیپ کومه چې دا کومه ویډیو چې زه اوس جوړوم چې دا ویډیو غټه نه شي. نو دغه ټیم چې کله کم شو بیا به ویډیو سټارټ کړم. نو تاسو ګورئ چې 6 سکنډه پاتې دي او 2 سکنډه یو. نو ټایم ختم شو. دلته به بیا دغه سرچ کلیک کړئ او چې سرچ مو کلیک کړو نو تاسو ګورئ سینډ فالوورز دغه آپشن به کلیک کړئ. نو دلته به اوس ماته ووایي چې زما ټیک ټاک ته څومره فالوورز سینډ شول. نو تاسو ګورئ چې 15 فالوورز په یو کلیک سره زما د ټیک ټاک آی ډي ته سینډ شو. نو اوس زه هم هلته ټیک ټاک ګورم چې ریشیا هم دغه فالوورز راغلي یا نه. نو تاسو ګورئ چې دغه نوټیفیکیشن ځای کې 15 فالوورز په دغه کلیک کوم. نو تاسو به وګورئ چې ټیک ټاک ته فالوورز ریشیا راغلي. نو تاسو وکتل ګرانو دوستانو چې دغه د ټیک ټاک ته فالوورز رال. نو په دغه طریقې سره تاسو هم کولی شئ چې د خپل ټیک ټاک یو څه فالوورز زیات کړئ. نو ګرانو دوستانو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. داسې نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.